زه حیران دایم چې زمونږ په دې پښتونخوا کې چې دا څونه یونیورسټیز او کالجز دي دوی دا سوشل ایکسچینج ډیولپمنټ ولې نه کوي, دوی داسې سیمینارز ولې نه کوي, دوی داسې ډاکومنټریز ولې نه جوړوي, دوی داسې فلمز ولې نه جوړوي, دوی داسې کارټونز ولې نه جوړوي, دوی داسې مطلب دارې چې ډراماز ولې نه جوړوي. زه خو ډرامه کې عشق او معشوق او لب او بدلا او ډاز او د دې نه بغیر څه ګورم. ما ته چې کوم کنټنټ دې ټایم کې د ټولو نه زیات د خلکو په استعمال کې دی دا دی, نو په دې کې چې کوم کنټنټ پلاویږي په دې کې د استادانو د یونیورسټیانو د جرنلسټانو کلکټیولی د ټولې معاشرې یو کردار پکار دی. داسې یو پلان او سټراټجي سره تلل پکار دی چې موږ د سوچ زاویه د پیرنټس بدل کړو چې د دوی اکشنز امپیکټ کی د خپلو بچو باندې او پلس لک د الله نه ویریږو کنه. الله وی دروغ مو وایم وایو, الله وی زیاته مکو مکو, ته چې د شپې ته چې د ورځې ته چې سهار کنه سهار ته کور کې پالنګ ته ختې موبایل دی غوږ کې نیولې په موبایل کې ورننوتی او ډرامه دې ځان ته لګولي او ډا ډو ډا ډیز ډا کیسه ځان ترې غوږ کې دغه اچولې, ته چې په سرو په سنګیت کې ته چې په خواهشاتو کې او په ګاډو کې او په سټیرنګو کې او په ګټه کې او په دولت او په پیسه کې مصروف وای بچی درپسې را روان دی, هغه سیم شیدونه اکوایر کوي. زه په دې خبره پوهیم چې که موږ معاشرتي نظام کې دننه خپل عادتونه خپل اعمال او خپل اکشنز بدل کړل, دا بچی راپسې همدغسې قدمونه اخلي بدلیږي. زمونږ معاشرتي نظام ډېر سترانګ و, موږ تقسیم شو, آبادی زیاته شوه, خواهشات ډېر شو, بلتونونه رالل, ړبداویانې رالی, جنگ جګړې وشوې, په دې خاوره یو 50 کاله جنگ تیر شو. موږ ته داسې کنټنټ داسې موویز داسې ډرامه خوده شوه چې د ماشوم ماما نه دی او بچی زیاده تر پلاران د ماشوم په ذهن کې دا چې ستا د ټولو نه غټ دشمن ستا دا تره دی, مور د ماشوم په ذهن کې اچي چې دشمن دی تره دی, پلار د ماشوم په ذهن کې اچي دشمن دی ماما دی. په هغوی او په دوی کې د کنفلیکټ په منځ کې امچوره شو هغه ماشوم نمبر ون. دویمه دا ده چې پلار خپل بچی تن آسان کو. زه یو خبره کوم, ګروت په چیلنج کې دی, که غواړی چې ستا بچی ګروت وکړي د چیلنج ته مخامخ کړه, که غواړی چې ستا بچی انالیټیکلی او انټلیکچولی سترانګ شي دا په یو سمندر کې ځان لپرېږده چې دا غوپه ووي چې دا لامبو ووي, شاهین ته ګوري دا دې بچی له ټیلور کې د غر نه راوتغی, هغه پر ورو په خپل فلای زده کړي. موږ بچی تن آسان کړل, موږ دا نیازبین کړل, د نیازبین توپ خپل یو معیار پکار دی. داسې نه دی پکار چې تری ماشوم له هغه ټول کمفرټس ورکې چې هغه ماشوم خان شي او خان بیا چې کوم دی ځان ته متکیخي او الټه هغې کې پروت وي او خان له به ډوډۍ راځي او دا په موبایل کې پروت وي نوړی بم کوي نوړی بم علی نوړی دا خو تا د زور میږ مات کو. بهرحال پیرنټینګ پکار دی, دا د سکول او د کالجونو پکار دی, په دې سکول او کالجونو کې د پی ټی ایم د انداز بدلول پکار دی. سکول مینجمنټ کالج مینجمنټ چې کوم انټلیکچوئل دي دوی له پکار دي چې دوی د یو ماشوم د بهترین کورو لپاره د ماشوم د کور ماحول د هغه د سبلنګز بیهیویر د هغه د ماما د هغوی د دوی اوورال ټوله سایکالوجي جج کړي, په دې سایکالوجي کې د پیرنټس هوښیار کړي چې دا ماشوم دلته ډیمیج کیږي, دلته خرابیږي, دلته غورځیږي, دلته سست کیږي, دلته تن آسان کیږي. لہذا دا سافٹ سکلز او بیهیویرل ایکسچینج ډیولپمنٹ چې کوم دی دا په کریکولم کې غختل پکار دي او پیرنټس هم دا خبره کول پکار دي چې ماشوم دي د سختۍ نه تیر کنو دا به سترانګ کیږي, او کنه ماشوم دې تن آسان کو ریلیکس کو او د ته دی ویل چې ته ټیک وې او د دې اوپینین بلډینګ دې په یو غلط ماحول کې جوړ کو, نو ستا د ژوند ټوټل سرمایه اوندا ده د دې چمبړک نه به دې رانی او خوده خبر چې کوم عمل به وکړي. زما په خیال چې مونږ کم از کم په دې پادکاسټ کې دې خبرې ته ورسېدو, یو چې ما ته کم کنکلوژن او واغسته غدا چې د بچی سره سره زیات فوکس دا بیا په پلار پکار دی, په مور پکار دی, په پیرنټینګ باندې پکار دی, په دې کې د نیا کردار مشته او لکه د کور چې کوم ماحول دی اورال پاغه باندې زیات, او کستا د کور ماحول څنګه او اقا شانتي با تا ته د اغا کور نه بچی دی تا استاد وی په کور کې زمنګ څه کار دی او زمنګ ذمہداري نه دا غلطه ده. د استاد ذمہ داری د معاشري په هر انګل د جوړښت
ضروری نه ده چې دا د سهار اتو نه تر د دوو بجو پورې ستاسې مداري ده. دا به موږ ایکسټنډ کوو دا سرویسز خپل. که استاد دا سوچ کوي چې زما کار د اتو نه د دوو بجو پورې دی، زه هم دونه تنخواه اخلم، نو دا استاد هم په ځای ولاړ دی، دا ګروت نه شي کولی. زمونږ په دې معاشره کې استادان ډېر زیات دي. استاد به هم لږ اوږه ښکته کوي، پیرنټس به هم لږ اوږه ښکته کوي، ایډمنسټریشن دونه سکولونه او کالجونه دي. ما ته دونه انویټیشن را روان دي که نه، ما یو دوه سکولونه کور کړل. او په دې سکولونو کې د دوی په دې اینوئل ډے کې په دې فنکشنس کې ما صرف پیرنټس ایڈریس کړل چې ماشومان هم د لاسه ووتل. که ستا دا خیال چې دا ماشوم به په سکول کې گروتو کی که نه، او ته د ده مخې ته سود کې دروغ وې، ډاکه کې خپله دی عادتونه ټیک نه دي، د ده د مور سره بیهیویر ټیک نه کې، د ماشوم د ماماګانو خیبت کې او ماشوم ته ناسان کې، او دا د خیالي چې سکول پوهېږه او کاري پوهېږه، او بیا په پی ټی ایم کې هم لږ برابرګ هم شي، او داسې هم پکې شته، پی ټی ایم کې لږ رابرګ شي، زه پیسې درکوم، داسې خو نه ویم سکولونو ته که نه. اوورآل طریقه کار زه په دې خبره پوهېږم چې سوشل ایکسچینج پروګرام، سوشل ډیولپمنټ پروګرام دواړه اړخونه، د پیرنټس تربیت به کوو، ماشوم تربیت به پخپله کېږي. په دې کې د سوشل میډیا کردار ډېر اهم دی. زه پوهېږم چې دا پکې یو کردار ادا کولی شي.